موسمی خوالی کے اضافے سرسم شیرگڑ او ہتیان کلی کے سویگیس لوڈ شیڈنگ او کمپریشر سوا شوے چلو جے اولس د یوشمیر مسلو سرا مختی زمنگ دا میٹر چتا سکم ولی دلی دا برے نام میٹری دی قسم په خدای کو بده کی د گیس دره کم لګی زه حیران یم چې دا کم بلیونو په موږ بس را روان دي دا بلیونو د کم طرف نه را روان دي حکمرانو ته زما خواسته چې بای دا ظلم موږ سره ولي کیږي اخر سو جدا موږ بیل نه ورکو بیل هم په ټیم ورکو زمنګ ټول علاقې چې کومه پر امن علاقې ده انتیا خبره خدا ده چې دا گیس خود موږ په خپل ملک پیدا کیږي بلکې دومره وافر مقدار سره پیدا کیږي چې را ختمې دوه چاس نشته علاقې مشرانو په حکمرانانو سخت ټکونه اوکړل او زیاته کړه چې بجلی لوډ شیډنګ سره د ګیس لوډ شیډنګ دوی د علاقې نه په هجرت مجبوره کړی دي دا زمونږ مشران دی او دا زمونږ خپل ګناه ده پوه شئ موږ په خپل ګناه باندې کړی ګنور هېڅ هم نشته خو الله شته بس الله تعالی دې دوی له سزا ورکړي او الله تعالی دې موږ له د دې هجر راکړي ته وارد ولې چې موږ خو وایو چې دین پرست او ایماندار سړی وګورو موږ په کې ونه لید نو کم ځای ته لاړ شو موږ ته ډېر زیات تکلیف دی زنانه وایي تاسو وځئ که تاسو نه وځئ موږ وځو نو مطلب دا دی چې موږ زنانه راله وځي او موږ دغې یو چغې وخي که نه نو دا خو ډېره بېمناسبه خبره ده دا خو پاکستان کې او پاکستان خو دا حکومت له پکار دی چې سوی گیس لوډ شیډنګ او کم پریشر له وجې شیرګړ او هتیان اولس لور پیخې مسلې په فوري توګه حل کړي کیمرامین عبدالرحمن سره ملک رحمان خیبر نیوز تخبه مردان